اول خو زه د پاکه ډېر شکرګزار یم چې ماته اواز کړم سپیشلي رضا صاحب دې را سره خبره کوله چې دې کال سیمینار کې موږ څه ټاپک باندې خبرې وکړو نو موږ ډسکشن کې په دې اګري شو چې پښتنو سکالرشپ پښتنو باندې څومره سکالرشپ لیکل شوی پای باندې هغه انټروډیوس کو ویورز د سکالرشپ خو بلا ډېر زیات دی دومره ډېر لیکل شوي دي دا بکس چې کوم تاسو وینئ دا لکه ته ما خپله لایبرري کې اټس ناټ ایون کوارټر هم نه دی د دې نه لکه ډېر شی دی بیا ریسرچ آرټیکلز هم ډېر زیات دي ښه دا چې کوم ما راوړلي دي ځان سره دا ټول د انګریزی دي ما دا واز اسیومینګ چې پښتو باندې چې کوم لیکل شوي دي نو هغه تاسو ته زیاتره به خلکو ته معلوم وي بل دا دی چې دلته ما سره داسې اسانه ذریعه نه وه چې ما راپوښتلی وی کتابونه دې خوا خو دلته ډېر ګران دي په امازون او په دې باندې چې تاسو هلته چې کوم پبلش بک دي پښتو کې ډېر ګران دي نو ما چې کوم میجر ورکس دي اټلیسټ هغه ما سره شته دی او چې کوم ار ویری انفلوئنشل نو ما ون بای ون به هغه تاسو سره انټروډیوس کړم ټولو کې مخکې چې کوم دی فریډریک بارت پولیټیکل لیډرشپ among SWAT Pakhtuns. دا کتاب پبلش شوی 1959 کې او فریډریک بارت چې کوم دی انثروپولوژي کې هی از ا جاینټ ډېره لویه نامه ده دا ما امریکن یونیورسټي په ډي سي نه ما اوس ریسنټلی پی ایچ ډي وکړه نو زموږ په کورس ورک کې زموږ په کورس ورک کې دا کتاب شامل دی او any anthropologist sociologist چې هغوی مطلب they know this book ولیکل شوی پښتنو سوات باندې د ده نه پس چې تاسو به اکثر ګورئ په سوات باندې ډېر زیات کتابونه لیکلی شوي هغه صرف ځکه چې ده ریسرچ وکړو نور خلک بیا ده پسې لاړل چې لکه څه چینجز راغله چې کله بارت پروفیسر بارت چې کله لیکل کړي نو په څه چینجز راغلو نو هغه لکه هیز ا ویری بیگ کله لیکل شو 1959 کې دا پبلش شو خدا دې چې any research on Pashtun پښتنو باندې یو ریسرچ هم دې څومره شوي دي هغې کې به بار منشن خامخا وي د بار مطلب تاسو چې بیوګرافي ګورئ که نه یو کتاب اینډ ته چې لاړ شي چې کوم کتابونه کنسلټ شوي دي یا کوم رایټران کنسلټ شوي دي ریسنټ چې څومره کتابونه دي کې بار نامه خامخا وي لکه هی از د میجر سپیکر in Pashtun scholarship. No, this is a very important book. Like that, basically, political leadership aswat ke da kai chi da feudal system ya de ke da he basically divides Pakhtana pa three groups ki yo ke they like they use Pakhtano ke caste system de. By caste he doesn't mean caste system like a Hindu culture ki ya purity or da bandi base bandi ne de. Aga which core lineage group ته یو چې کوم دی دی ورته پښتون وایي بیا چې دی هولي lineage کوم کې سیدان میاګان او دا راځي او بیا چې کوم هغه دریم ګروپ چې کوم دی هغه کلاینټ ګروپ دی خیر د کتاب کریټیک شوی ډېر زیات دی دا ایډیاز کریټیک شوی ډېر زیات دی خو nonetheless is very important. If you are interested in Pashtun scholarship, this is a must. بعد نه پس چې دی بیا دې څه وجه ده چې په سوات باندې ډېر زیات کار شوی دی as compared to any other part of because Bart went there first. Bart don't you think چې دا دی وجه mainly دا و چې هلته کې چې کوم رولر د سوات هغه چې کوم دی یو educated کس و او هغه چې کوم دی receptive و نور scholars ته لکه په دیر باندې اړو کار دی شوی نه برین دیر دی و دیر ته رسوبتلی دی as compared to سوات هلته کې چې کوم دی زما په خیال باندې چې ډېر زیات چې کوم خاص کر انګلیش چې کوم scholars دي نو هغه هلته کې ډېر زیات don't you think that could be a reason ځکه چې د سوات چې کوم last والی باندې نامه یې شو میګلو رنګ داغه autobiography داغه biography بات لیکل right هغه بات لیکل نو he might be very receptive that might be a reason دا سوات چې کوم دا یو خپل سټیټ و دا نه پاکستان سره نه انډیا سره او د دې ټول دغه چې کومونو دا به یورپ سره دا به لکه جرمنیانو به دغه کور کو نو په دې وایي دا 1963 کې چې کوم دی نو سوات چې کوم دی نو د پاکستان سره یو ځای شو نو دا نور چې کوم دی آزادو د انګریزانو خلاف دا نور سټیټونه چې څومره مطلب او دا واحد یو دغه چې دغه به یورپ او انګریزانو به سوات چې کوم دی دغه کو په دې مین وجه دغه
وش زیات انفلوئنس به د انګریزانو د جرمنیانو په سواد باندې دیګ ډاکټر صاحب یو اوس آزاد شوی دا زه به یو مشوره درکم چې د خپل پریزنټیشن کې بیا په ډسکشن خبرې کېږي Stiga tatu pakhe kausam ka yaad aa ko stiga tatu se dawakh. I just wanted to give خبرې it. ډېرې دي بیا به کنټرول Ah. یو لاس منټ تاسو ورکړئ تا دې چې time اخینا پس چې لکه بعد زبوه ما بیا به موږ راولو پروفیسور اکبر اس احمد تاسو نامه ولیدلې د امریکن یونیورسيټي کې پروفیسور دی انثروپولوژیست دی او د پولیټیکل ایجنټ او د موومنت ایجنټ دی پخوا بیا امبیسیډر مو د امریکې د پاکستان طرف نه خو د برټش کلچرل انثروپولوژي کې ټرین دی کیمبرج ته خپل پی ایچ ډي کړی ده نو د کتاب لیکلی او which I think is his dissertation as well. نو دا کتاب چې کوم دی پښتون economy and society traditional structure and economic development in a tribal society نو د مومنت باندې کړی دی د مومنت انرژي باندې بیا د لکه پښتونولي د دې political structure د دې economic structure او په دې شی باندې هغه کتاب لیکلی that's another important book. بیا اوس خو د پروفیسور اکبر احمد خو زیاته لیکل اسلام او ویسټ باندې د دې باندې کوي خو د سٹارټ د خپل اکیډمیک کیریئر پښتنو نه کړ بیا دا هغه بل کتاب د میلینیم اینڈ کریزما امنګ پټانز a critical essay in social anthropology د کې د میلینیرین موومنت خبره کې میلینیرین موومنت چې کوم شی د انګریزانو خلاف چې کوم هغه وخت کې په قبایلو کې خلک روچت شو خاص کر د مليان شو یا فقیر او پی پی او داسې د ټول خلک روچت شو او دی به جهاد کول او دی باندې کې امټس جوړ شو چې د سر سپر نېچرل پاورز دی او داسې دی انګریزانو له بدی شکست ورکړي هغه دا ټول په هغه باندې چې دا ریزिस्टنس چې کوم هغه څنګه شی او دا میلینیرین موومنت چې کوم دا څنګه روچت شو نو that's another important book. دا هیستورین دی سید بکار علی شاه تاسو نامه ولیدلی very important scholar ډېر د قائدین یونیورسيټي کې جرمني کې ډېر وخت هلته پروفیسر و هیستورین دی او د 1937 او 47 په منځ کې فرنټیر هغه وخت فرنټیر و چې دا مسلم لیگ پالیټکس مسلم لیگ دلته څنګه کمیونل پالیټکس شروع کو پښتنو کې چې هندو او مسلمان او سکھ ته او دادا د هغه د خپل کې هغه څنګه چنګول او دا ټول شیزونه هغه باندې مسلم لیگ پالیټکس very important book. I recommend چې دا تاسو خامخا وګورئ دا کتاب سید بکار علی شاه کتاب ها بنرجی پروفیسر بنرجی دا ډېر زیات زبردست کتاب دی I personally like it a lot زه به تاسو ته ریکمنډ دا کتاب تاسو خامخا ووایئ لکه دا کتاب اکیډمیک ورک چې دی هغه زیاتره لږ داسې ډرای غوندې کتاب دی دا کتاب چې تاسو وایئ you'll enjoy it and maybe you چې جړات هم راولي there were moments when I was reading this book چې ما لکه I was almost crying د دې کتاب خدای خدمتګار باندې دا وایي چې خدای خدمتګار چې کله پاکستان جوړ شو ارڅه دغه شي نو دا نوې جنریشن چې کوم راوچتېدو دا د پاکستان آیډیالوژي او د دې انډر وکنه اخبار ټي وي هر یو شي کې پاکستان او دغه عبدالغفار خان چې کوم دی هغه بالکل د هیستوري نه ډیلیټ شوی تر دې پورې چې پاکستان جوړ شو نو د ټارګټډ باچا خان او د باچا خان چې څومره لکه ډاکومېنټس ارکایوز خلکو سره راغلي سووینیرز میمورابیلیا هر یو شی چې هغه دي سوزول پاکستان حکومت سوزول نو دې پښتنو سره دا ډېره ښېګړه کړې ده چې دا لاړه and she pointed out each and every خدای خدمتګار چې کوم ژوندی و او دا لاړه هغې سره د انټرویو کړه نو دا کتاب is based on that خو لکه د دې I wanted to read a passage دغه کنه ته چې کله داسې مشران خلک وو ټیک ته ډېر پکې مړه شوي چې کوم پاتې وو نو هغې سره چې دا خبرې لکه دا ویل چې ما ته ویل چې موږ سره زما نسو یا زما بچو چې رانه هم سره کېناسته چې تاسو خدای خدمتګار څه شي او تاسو څه کوو که نه نو دا چې هلته لاړه نو خلک ډېر ایموشنل شو چې څومره خدای خدمتګار و هغې
لکه ایموشن شنو یو سین دی دا اخره کتاب په اخره کې وایي چې داسې یو ځل دا هغه حبیب الله نامه وه د هغه خدای خدمتګار و هغه سره په ګاډي کې ناسته وه روانه وه نو لکه کتاب ختمېدو وخت کې دا خبره کوي نو دا سین تاسو ته لکه ویم انګریزی کې دی One day Habibullah, my constant companion and guide on the roads of the frontier, suddenly stopped the car in the middle of nowhere to ask me a question. What do these talks with these brave old men mean to you? Are you going to just take them away and put them in your book and forget about them? Do they really touch you anywhere? I was at a loss of words, the author of which I didn't have any answer. We had just spent 3 hours chatting with an old Khudai Khidmatgar who was now so poor he did not own his house. And we had to chat in my car. He was so poor that he didn't even have his house. Enthusiasm when Banerjee went and talked with him, but his enthusiasm had been overwhelming, and he jumped out of the car into the rain to show me how they used to march and drill, shouting the old commands, beseeching me to imagine him not as the desperately poor and toothless man who stood before me, but as a manly youth, splendid in his uniform, marching with hundreds of other soldiers. The tears that I had held back then as I watched now flowed at Habibullah's challenge. Like energy or the was totally disconnected, young generation totally disconnected. And when you touch those chords, inner feeling, though, they came up with all that enthusiasm and energy. This is the book, Performance of Emotion Among Pakhtoon Women. Da hum professor da University of Pennsylvania, Ivy League University da, ai ki de Pakhto teach kare. Da de khpal lur nama lavangina. She white American. Tek shwa khpal lur nama de lavangina khadera Pakhtono sare de domre mina wa. De khpal research paswat au Ahmadi panda da ya dai de ko hat taraf to da hazin ke de kare. This is a path-breaking book. ځکه چې تر اوسه پورې څومره انثروپولوژیسټو یا ریسرچرز او سوسیالوجیسټ دي به چې لاړه د دې به د سړو باره کې خبره کوله سړي سړو سوسایټي مینلی سوسایټي څنګه ده میل سوسایټي څنګه ده چې د دې ریسرچ په ښځو باندې نو دې لکه دا ویلې چې what does it mean پښتونولي what does پښتونولي mean for a woman د سړي دپاره یو څو شیزونه دي چې هغې په ترو باندې هغه ځان اسرټ کوي نو ښځه څنګه پښتانه ښځه څه کوي نو دې ریسرچ چې کوم دی نو دې لکه لاړه او دا آسان دی که تاسو دې دا مړو باندې چې کېږي داسې دا شیزونه دې ریکارډ کړه او دې لکه د دې کنکلوژن دا و چې د ښځې پښتونولي د هغې چې څومره تکلیفات هغې برداشت کړه ټیک شوه بیا دا د پښتو چې څومره ژانر راځي ټپه شوه یا چاربیته شوه چې کوم داسې ژانر راځي چې کوم کې پښتنو ښځو خپل ایکسپریشن کړی دی نو هغه دې انالایز کړي دي او دې لکه بیا دا ډسکس کړی دی چې پښتنې ښځې خپل ځان څنګه اسرټ کوي نو دې اگزامپل داسې ورکړی دی چې لکه اکثر چې مړې کېږي لکه پښتنو ټریډیشنل سوسایټي کې خو دا دی چې سیګریګیټډ دي ښځې بیلې دي سړي بیل دي ښځې به پرده ساتي او هغسې نو دا وایي چې دیر آر مومنټس چې کله ښځه ځان اسرټ کوي او سړی چې دی نو هغه بیا سبارډینیټ پوزیشن والي هغه اگزامپل دی په مړه کې ورکړی چې که څنګه مړې وشي او تاسو به کتلي چې ښځه دې په ټم نه کي ګریوان به وشلي ځان هم وهي او ایون سړي به لکه دا ګریوان به نیسي وړکې راوړکې ته چېرته وې دا بل دغه شو نو هغه سرچ نو سړی بالکل سبمیسیو پوزیشن کې وي هغه وخت هغه ډېر دغه نه شي کولی نو هغه لکه داسې کاینډ اف مومنټس دې ډسکس کړي دي چې ښځه خپل دغه څنګه کوي دې کتاب نه پس بیا به نور انثروپولوژیسټ راغله او هغوی په ښځو باندې بیا کار شروع کړو چې پښتنو ښځو باندې سټډي نو بیا دا پروفیسر اکبر اس احمد لور وه عامره احمد دې په سوات کې
دیخو لکه the poorer class باندې discussion کړی دی Benedict Grima دی چې the aristocracy او the higher class among Pashtun women هغوی خپل rituals او هغوی خپل غمخوادي څنګه کوي پای باندې دغه لیکلی شوی Charles Lindham ډېر influential anthropologist دی په سواد باندې لیکل کړي دی it's a very interesting book کله تاسو چېرته if you want to read and enjoy نو دا تاسو کافي په شوق او په دغه باندې you'll enjoy it a lot this book the well there's a lot of stuff that I can talk about look at the even psychological aspect هم خبره کړې ده دا کړې چې خپسه چې په سړو باندې راځي نو دې دا پښتون manliness سره associate کړی دی چې دا پښتانه دا کوي it's actually some form of anxiety that men feel کنه that's an important book Bartered Bride دا په افغانستان کې په دورانی ټرایب کې بیا سب ټرایب چې کوم دی مدوزی ټرایب باندې کې ودونه I can see your key, I banded crazy. It's a prosaic kind of book, like a scholarly, they detail it might not be very fun to read, but it's very important book. Then about like your anecdote, but the way much that the Habarakachi, Pakhtoon oral culture, or Haroshima Pajaba, the Waki, was written Pakistani system, Afghan system, Ram and Haroshi writing, the Habarakachi, like a Pahwabache. واده به کېدو او دا نیټه به خلکو ایښېده چې لکه دوه فیملیز کې نو لکه دا چې کوم دا پګړي ورته څه وایي پګړی نه به یو تار به یې داسې راوښکو هغه به یې لکه جیری پلار له به ورکوي چې دا به یو قسم له یو قسم و یو اوت و چې بس دا به نو بیا اوس ریټن فارمز راغله او دا ټول چیزونه هغه چیزونه ختم شو خو دا به وایي چې دا په دې ودونو کې په نکریزو اکثر دا رومال خلک نه ورکوي او دا چې that comes from that tradition دا تار دا هغه ځینه دا ما سره چېرته دی دلته I want to read it from there the Madhuzai say that in the past all bride prices were in fact kotara does it ring a bell that's the last page in Pakhtoon last page kotara دا د یو مرغۍ نوم دی یو کمترې نه یو کوتړ یو غټه مرغۍ موږ ورته دلته کې بعضې وخت کې خلک ورته ډینګو وایي که دا هغې سره تشبیه لري خو this is خو لکه دې نه مخکې دا څه وایي چې دا څه سره ریلیټ کوي کوتړه Then no formal engagement ceremony was held ودونه به چې کېده څه formal engagement به نه سبا خو شادیهانو دا شي کوي The bride's guardian simply gave a thread, tar, from his turban to the groom or his guardian as a sign of his willingness to complete the verbal contract between them. They preferred the kotara form to be explicitly stated before witnesses. Now, like Os Khudane, verbally or literally, but the key, I'm not very clear. Like that's another important one. دا شاه محمد حنیفي دا هم پروفیسر دی په جیمز میډیسن کې دلته ورجینیا کې دا انفلوئنشل ډېر ښه هسټورین دی هغه افغانستان باندې لیکلی دی چې افغانستان سټیټ جوړېدو نو هغه وخت کې د پښتنو ټریډ ریلیشنز چرچ ته میډل سنټرل ایشیا کې و بیا انډیا دغه ځای ته that's another important book on that poetry of the Taliban دا کتاب چې دی دا دی چې کوم رایټران دی what they did was that they recorded افغانستان کې خاصه طالبان یې څومره پښتو کې پویټري کړې ده هغه ټوله دی ریکارډ کړه هغه بیا دی ټرانسکرایب کړه دا چې دی د دې یو ډرابیک دا پبلش شوی په 2012 کې دی د دې یو ډرابیک دا دی چې دا ټول انګریزی کې دی there is no پښتو ټیکسټ No, our translation singer day or what actually the text was available there. No, but still it's a good read. I get like a Taliban خپل poetry کې ځان څنګه construct کوي او خپل enemy څنګه construct کوي خپل دنیا دا غي څنګه ده کنه چې always under the siege او هغه مظلوم دی او نور خلک هغه پسې
روحي متلونه د التمشته د پاکستان کې ډېر عام د سی اس اس تیارې کې دا کې په دا او دای په لیست کې دا دا پښتو کې می لکه پښتو کې دا متل ورکې بیلان انګریزي کې به دا غي ډیسکرپشن کې څنګه دا دی څه very good book لکه زیاتره دا متل خو ته معلومه دي خو دا دی چې just jog your memory or the origins of that. The James Payne another writer چې پښتو باندې هغه لیکل کړی دی د ما خپل دا writer well I shouldn't say it د ما خپل د ډېر نه دی خوښ دا یو وجه دا ده چې دا پښتانه ډېر ایکزوټیسایز کوي لکه څه ډېر بدل مخلوق دی او ډېر بهادر او ډېر داسې هغه لکه هغه ډیهیومنایز کوي یو قسم نه چې دا ایکزوټیک خلک دي which is a very colonial history. No, still, he's cited a lot, important writer. The David B. Edwards, the professor at the American University, the American University, and he has written these 2 books. They're also cited very often. مختلف خاص کر افغانستان باندې focus. Before his of the ages before the Taliban or after the Taliban's influential changes around anthropological perspective. This is a recent book, a Pashtun migration. The scope did zyate, like did a high wide scope today, so nobody could do justice today, like a shot on 100 of years before the Pakhtoon migration, some patterns, it's a very probably it should be written in many volumes, but still you can get some important stuff out of it. So that could be another book that you could consider. دا د ګریما کتاب د چې ما مخکې منشن کړی و چې سوات باندې کار کړی دی دا د هغې فیلډ نوټس دي which he published separately. Frontier of Faiths سنه هارون هغه ما هم millennial movement چې کوم چې دا religious leadership په tribal areas کې روچت شو نو دا هغې history کړی another book. او ما خپل dissertation هم وړلی دی. It's a bit self-promotion خو it's the recent نمایل چې دا زما دا چې کوم دی لیکلی دی it's titled as Pakistanizing Pashtun, the linguistic and cultural disruption and reinvention of Pashtun. Now, they basically the dive much in Pakistan state in contact drama. Like there was a time in British contact British colonial forces power. I said contact and there's a lot of stuff written on that. Now I start from the moment Pakistan contact what are the things that Pashtuns, the difficulties they are facing are disruption. The Ijaba ke kam disruption or cultural disruptions Now, these are just a quarter of the books. There are many more that we could talk about. Well, now it's open to you. Did you ever use the word Afghan for Pakhtun in your research or no? For Pakhtun. The footnote کې هم لیکلی دی افغان لکه مطلب نه دې وخت یو ډسکشن روان دی تاسو چې بیکار کړی دی نو ځکه تاسو کوم چې د افغان او د پښتون د آیډنټیټي حوالې سره یو ډسکشن روان دی او خلک دا دغه ورکوي بعضې وخت کې دا هسټوریکل دغه ورکوي چې یاره خوشحال خان خټک یوز کړی دی او دا یوز شوی دی هغه یوز شوی دی خو چې هغه وخت کې سچویشن بدل هغه وخت کې افغان او پښتون چې کوم دی دا یو بل سره بالکل یو دی وخت کې د افغان او د پښتون آیډنټیټي بالکل بدله شوې ده که زه ځان ته افغان ویم هر یو سړی به بار چاته ویم چې زه افغان یم ایوری ون ول دا سوچ کوي چې یاره زه د افغانستان نه یم نو تاسو ته په دې باندې دا خپل ډیزرټیشن په دې باندې ما لیکلی زه تاسو اخینه ریډ کوم Afghan also spelled as Afghan as a term for Pashtun ethnic nationality is gaining currency once again. The now there is a distinction Pakhtoon Afghan. Okay. It is especially used by Pashtun nationalists and Pashto language activists to underscore the commonness between Pashtun across the Durand line.
The term is further qualified by Lar Afghan and Bar Afghan. Lar lower is used for Pashtun of Pakistan and Bar is used for Pashtun of Afghanistan. خو دې کې مطلب دا چې کله افغان به باچا خان دی به یوز کول او دی به نو هغه وخت ټول پښتون قوم اوس افغانستان چې دی نو هغه افغان اوس نېشنلټي هم شو نو هغې کې دا چې افغانستان کې دننه چې کوم نور دي تاجک ازبک هزاره نو دا ټول افغان دي ٹھیک شو نو هغه یو نېشنلټي شو سټیټ نېشنل شو نو کنفیوژن اوس هم شته دی خو دا دی چې اوس هغه Pakhtoon nationalists or activists, linguists, Pashto language activists, zyada भी उसम अफगान term इस्तेमाल है. That's what I just want. دا صدورة زبردست ودغوار کو من ټول فیډبیک راکړي سوري استاد راوړي دي کتابونه چې هغه ټول مجموعه د کلیکټیو د پښتون سره تعلق پوره هر څه تاسو د تفصیل سره خدای تاسو سره تاسو پکې بیا پک ان چوز مو چې زما دا وختي دا زه ریکمند کوم زما تاسو ته دا ریکوست دی چې قاسم ته تاسو دا د دې ټول ډیټیل د بوکس دا چې دي کنه سوره لکه که زه اوس انټرسټډ یم دا بوکس وام ویل غواړم زه په خپل نالج سیوا کول غواړم چې زه بیا اسانه سره کتاب اخیستی شم چې چاته نه راغلی غواړي ځکه چې دا تاسو یو میسج موږ له راکړو چې دا بوکس دي دا د author دي او بیا پکې تاسو پک ان چوز مو چې زما پکې دا خوښ دي دغه سي ریکمنډیشن په ګولې کې خپل او دا ولې دی د قسم له دې به ټول ته ولې اجمل دا خبره مستاسو خلا او کتا سي او کارو کوي چې څوک انټرسټډ وي تیمور دا بوکس راوړي دي خپل آیفون ته سره تصویر وباسه نو زوز داسې کوم چې زه د ټولو کتابونو د چراوړي دي د دې ټولو ز تصویر ځان سره چې ما سره وي زما خوخي ز به امازون آرډر کوم او د دې ویډیو مسیج جوړیږي دې خان ټول کې د تصویر له کوم ته ایمیل کا د خان ټول تصویر د کتابونو دا بیا موږ ته ایمیل کا دغه زه هغه ټیم سم او کنه دا